نن در سره د الیشا 007 یو داسې ویډیو شریک کوم چې دغه ویډیو به تاسو کله هم نوی کتلی په لومړي ځل باندې به وګورئ چې هغه سعودي ته تللی وه نو کوم داسې بېخوده حرکات یې کړي دي، بېخوده کارونه یې کړي دي. موږ سره تر اخره پاتې شئ چې تاسو هم دغه ویډیو وګورئ. الیشا 007 چې یو داسې نوم دی تاسو باید ډېر وخت نه پېژنئ، ځکه چې د هغې کومې ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې راځي نو هغه د هېچا نه هم پټې نه دي. که تاسو ته معلومه وي نو دوی سره په کور کې یو کس اوسېدو او هغه کس چې ویل یې زه د داود شاه ډېر زیات خدمت کوم او هلته چې دی وخت به یې تېرولو او د هغه یو ډېر زیات تابعدار او کله چې داود شاه په خپو باندې هم لګېدلی و نو هغه هلک به یې دغلته خدمت کولو هلته به ورسره پاتې کېدلو، بلکې هغه یې ځان داسې کړی و چې لکه بلکل د هغه زوی چې وي. د هغې نه پس داسې خبرې هم وي چې الیشا سره د هغې واده شوی، خیر دوی ځان سره په کور کې ساتلی او کله چې الیشا سعودي عربستان ته لاړله هلته یې پروګرامونه کول، پیسې یې ګټلې او یو څو پروګرامونه یې وکړل، نو خلکو بیا دومره شورش جوړ کړو، خلکو دومره تنقیدونه شروع کړل چې ویل یې چې بس دوی دغه پروګرامونه نور دغلته بند کړي، ځکه چې سعودي عرب ته خلک د عمرې دپاره دي، د حج دپاره دي، د یو مبارک کار دپاره دي، خو دوی چې د کوم کار دپاره تللي نو یقینا چې دا یو بېخوده کار دی او په دې باندې د الله پکړ دی او د الله پاک پکړ خو ډېر زیات سخت دی. الله پاک چې کوم انسان ونیسي نو یقینا چې بیا خلاصېدل ډېر زیات مشکل دي. نو دوی د خلکو په غوښتنه باندې بیا دغه پروګرامونه دغلته بند کړل، دغه ډانسونه یې دغلته بند کړل او نور یې بیا دغه ډانسونه ونه کړل، یو دوه درې پروګرامونه یې کړي وو. نو د نورو دوستانو د ویډیو جوړولو مقصد مې دا و چې دوی ته لږ په خپل ګریوان کې سر ښکته کول پکار دي چې دا دوی په کومه لار باندې روان دي. یو ښه کار کول پکار دي، دوی له پکار دي چې په خپلو چینلو باندې داسې ښه کنټنټ، داسې ښه ویډیوګانې واچوي چې د هغوی نه خلک عبرت واخلي، نه دا چې دوی پرې داسې ویډیوګانې واچوي چې خلک نور هم متنفر شي او دوی سره په زړه کې بغض او کینه نور هم زیاته شي.